Украина такая. Здесь не спи опрессион на лиге, здесь не спи сюги на лиге, сон на лиге, зазанле субаем. జజాన్ల టైలరింగ్ పయో జోడం నరాజత పకాటన్ కింజాన్ల చుట్టుపాసం పఆం కప్రా కింజాన్ల చుట్టుపాసం పబుక్రం అన్నరాజగం పగోంటం నరాజగం పకా జజాన్ల యోన స్వరిం జమాజాన్ల దుకాన్ దే జ నరవం జోడం క్లకం జోడం ఖపాస్ తం జోడం తాసి బపిన్ జల్లస్ ఖర్సోయ్ జబ ప్లస్ ఖర్సోం జే ఖల్కుల ఆసిం వర్గుం జియోన స్వరిం నమనం జ పఖపల నస్వరిం కాషిపే ద గుల్షన్ గాజిన నస్వార వాల కుసోకర వాల రాయ వాల زال مصری خانه ام د ایچا په گاڑی باندې منرا لګم د غواګین منجنو باسم د ټرک نم ټیرونو باسم د جیپ نم ټیرونو باسم یوم نه پرې دما ټول دړې وړې کوما زال مصری خانه ام تاسو په زال دکاندار ام ما سره بسکټم شتا لیس پاپړم شتا بوتلم شتا چې څوک راولېګ راولېګا خو پیسې ورته ورکا چې ته شراونه لګې اګیم شتا زان لکټ کې سملم نه حریم شاه پریدم نه دالی شاه مور پریدم نه علی شاه پریدم نه زیبا گل پریدم صرف د ځان سره پرمان کاسکر پریدم زان له یو زمیدارم ز جوارم کرم بینډیم کرم غنیم کرم غنمم کرم هر شی کرم کدالی شاه مور را له پاغیم غنی کرم بس زان لغت قصاب یم ز چیلے ملالوما سنڈا ملالوما غوائی ملالوما او کدالی شامور پا گیا خواہ دے خواہ وقت لنو آغم را سم نوما چڑی می دا دل نرا گو زدان لغت قصاب یما ز چیلے ملالوما سنڈا ملالوما غوائی ملالوما او کدالی شامور پا گیا خواہ دے خواہ وقت لنو آغم را سم نوما چڑی می دا دل نرا گو زان لا بیٹسمین یم یو بالر دلنم آپ کو ما کشوے بختر را ولی او دا کانی ولا ور کے دا زمانہ نش خطا کا ولی پدے چپل پٹولو باندې چکے واما اورا تا کو ما مرا تا کو ما یو یو رازے چ پتم ولی زان لا مصری خانہ یم د ایت چا پ گاڑی باندې نرا لگم د غواگین من جنو باسم د ٹرک نم ٹیرو نو باسم د جیپ نم ٹیرو نو باسم یوم نپرے دما ٹول دڑے وڑے کو ما زان لا مصری خانہ یم تاس